العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لسوزر دلاسة يوسورزي دا مبارك درس منغا نو كده، ونن إن شاء الله بيا دا غزين شروكو بكم زبان دي چه من خبره ودروليو. بدي مباركة قصيدك المنظومة الحائية، بديك إمام أبو بكر رحمه الله فزيلت الصحابة الكرام بين كلو أو بصحابة الكرام كسوق وردي بترتيب بندي دا خبر بين كلو بلا غين بعد مهاجرين وانصار دا غوي فزيلت بين شيو بخبر دا تابعين شروع كلو ومن بعدهم فالتابعون بحسن ما حذوا فعلهم قولا وفعلا فأفلحوا أو تدوين بعد بيبيع تابعين غور خلقتي وجلالة أبوي بوينا أو بفعل كيد صحابة الكرام وتابداري كروا نداغي دلا سدوي كام يبشوي دي فأفلحوا التابعين وبدي باسكي يوسو خبري بين شيوي التابعين فزيلت يا التابعين التعريف بين شيو عفوا التابعين التعريف بين شيو تابعي شات ولكي او بياد التابعين اقسام بين شيو دري او من قد خبر بين كلو جي بعض علماء بينزلس تبقوت تقسيمي هو مشهور تقسيم دادي جي للتابعين تقسيم غدري طبقات تشوير كبار التابعين متوسطو التابعين أو صغار التابعين مشران تابعين منزني أو بيا كشران تابعين دي طول بي تعريف بخبل خبل زيكي بين شيو چه مشران سوكتي كشران سوكتي ومنزني سوكتي دلتا دا مثلا يادة ساتي چه بيا دي تابعين وچه لصحابة كرامنا روايتنا رولي دي نو هر يو تابعي دخبل ملك و دالاقي دو سيدون كو صحابة كرامنا روايتنا زيادة رولي دي لكو اس مدينة كي جي كم تابعينو ناغو يكسر اخبالي فتاوي اخبالي مسالي دا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما انا راغستي ما كي جي كم تابعينو ناغو يكسر مسالي دا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما انا راغستي او بيا بكوفة كي جي كم تابعينو ناغو أكثر مسليد عبد الله بن مسعود رضي الله عنه راغستي ومسليد سيلتي كل روى عمن كان في بلده هريو تابعي دا آغا صحابين دير روايتون راولي جا آغا دا غبا علاقكي أو دا غبا ملكي وسيكي دلتي وبلا مسلا آغا دا چي آية تابعين فيو بالبندي فزيلت لريو كنا او كفزيلت لرين وغور تابعي سوك تبا تابعينو كي نسي خبر دادا سنجي صحابة كرام جملة طول غور دي صحابة كرام جملة طول غور دي وبيا باز ببازو بندي فزيلت لري نو دغشان تابعين دي چه سيد صحابة الكرام نو بعد دا غور خلق دي
خو بیا دوی کې باز په بازو باندې فضیلت لري. نو سوال بیا دا راغی چې په تابعینو کې غوره انسان څوک دی؟ دا مسله اختلافي ده. علماو په دې کې د پوخانې اختلاف کړی چې په صحابه کرامو پسې غوره انسان څوک دی. نو مشهور قول داری او دا د اهل مدینه د مدینې چې څومره علماو د هغوی قول دی چې سعید بن المسیب رحمه الله دا غوره تابعی دی. غوره تابعی هغه سعید بن المسیب رحمه الله دی. د امام احمد بن حنبل رحمه الله نه یو قول دام نقل دی او دا نقل دی چې قيس بن أبي حازم رحمه الله قولي شو كنت جيورا لي ده إمام أحمد بن حنبل رحمه الله أنا دوم قول ده نقل لي قيس بن أبي حازم رحمه الله دا غور تابعی ده. نو دا غنه بگی دو قول نقل دی لکه امام عراقی پا قبل الفیه کی دیتا اشاره کرده لکنه الافضل عند احمد وعنه قیس وسواه وردا لکه وی دا امام احمد ندو قول نقل دی. یو مشهور قول داری چې سعید بن المسیب رحمه الله ټولو کې غوره دی او دویم قول تې دام نقل دی چې قیس بن ابي حازم غوره دی. دویم قول دا دی بصری والا دا وایي بصری خار والا وایي حسن بصری غوره تابعی دی. غوره تابعی امام حسن بصری دی. او کوفی والا دا وایي وایي علقمه او اسود رحمهم الله دا غور تابعین دی. او باز کوفی ولا داوی چینا غور تابعینو کی غور انسان پا تابعینو کی اگا اویس القرنی رحمه الله دی. او دیتم عراقی رحمه الله اشاره کرده وفضل الحسن اهل البصرة والقرنی اویسا اهل الكوفة. بصري ولا داوي چه حسن بصري ورده او كوفي ولا داوي چه اويس القرني ورده. لدينا خدا واضح شو چه هاري علاقي ولا خبل امام خبل مشر ورده كي نو مديني ولا داوي وبتابعينو كي غور انسان سعيد بن المسيب ده. مدینی والا داوی چی سعید بن المسیب ورده او بصری والا داوی چی حسن بصری ورده او کوفی والا داوی چی علقمه و سود ورده او یو قول دا کوفی والا داده چی اویس القرنی دا ورده. خود دی کسی دلیل دوی سر نیشتی لکه سوک چیم کم تابعی ذکر کئی دیر پر دلیل پکاری چاو دا غور انسان دی. کمانگو گورو نو چی رچا پا بارکی یا دچا دا فضیلت پا بارکی حدیث را گلے دی نو آگا اویس القرنی رحمه اللہ دی. پس صحیح مسلم کی دا حدیث دی او پاگی کی خوازیح پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی ان خیر التابعین رجل یقال له اویس. فالتابعينو كي غور انسان يو سره ده چلا غنم سره اويس القرني رحمه الله. او باقا حدیث كي دام دي چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب طويل و كدير تملاو شنو زان لو بي بخانو وارد اللانا زكي چلا غد دعا قبلي لمور سره دير خكي نو دا اويس ببارك نصر غلية. بیابل مشهور قول خود دکھ دے چی سعید بن المسیب قول دے و اکثر علماء
سعيد بن المسيب رحمه الله لا ترجي وركي نسنگ بیا وس بسکو سعيد غوردي كويس غوردي نو بعض علماء ور خپل جواب ورکړي هغه دي سي چې اویس القرني په تابعينو کې غوره دی د تقوا او د عبادت او د زهد دلاس او په اعتبار د علم سعيد بن المسيب غوره دی. که داسې سوال وشي چې په تابعينو کې علم د چا سره ډېرو نو سعيد بن المسيب رحمه الله سره، تر دې چې بعضو مسلو کې صحابه کرامو ورته رجوع کړې ده. نو سعيد بن المسيب رحمه الله په تابعينو کې غوره دی په اعتبار د څه؟ په اعتبار د علم. او اویس القرني رحمه الله هغه غوره دی په اعتبار د تقوا، د عبادت، د زهد. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه غوره والی بیان کړی دی. په دې سره د دوه قول را جمع کیږي، او چا چې حسن بصري رحمه الله ذکر کړی یا علقمه یا اسود، نو د هغوی اقوال مرجوح دي. راجح هم دقه ده چې دا دواړه مشهور دي، او په دې دواړو کې اویس بیا غوره دی د عبادت او د تقوا او د زهد په اعتبار سره، او سعید رحمه الله غوره دی د علم په اعتبار سره. دلته یو بله مسله، بیا په تابعینو کې مشهور فقها هغوی ته ویل کیږي الفقهاء السبعه، و فقیهان و فقها، او اکثر چې اهل علم کله مسله بیانوي نو هغوی په کتابونو کې داسې وایي، که دا مسله د حدیث وي او که دا مسله د فقه نو لازم پکې ووایي د وإذا غوو فقهاهم دا قول لي دوي ستذكيره بك لازم رازي. نو دا غوو فقها سوك دي بتابعينو كي دا فايدة يدكي بدي كي شبك دا أهل علم بمنز كي اتفاق دي، شبك فقها دا أهل علم بي اتفاق راغلي أو بدي يو كي اختلاف دي خطول دي وو زكوة لكي الفقهاء السبعة وفقها بتابعينو كي دا مشهور دي، شبك اتفاقي دي او يوسى دي اختلافي دي. اشبك اتفاقي چي دي اغدا دي سعيد بن المسيب، قاسم ابن محمد، خارجة ابن زيد، عروة ابن الزبير، سليمان ابن يسار، او عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن مسعود. دشبك شو دشبك اتفاقي دي سعيد، قاسم، عروة، سليمان، خارجة، او عبيد الله. اختلاف مش بقم كده نباز علماء ويلي دي عفوا بقوم كده اختلاف بقوم كده نباز علماء دا ويلي دي ويددنهم دي سالم بن عبد الله بن عمر شاويل لنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أو بازو ويلدي أبو بكر بن حارث بن هشام. هو مشهور دادا أكثر علماء وسلم خصوصا دا حجاز علماء شدا وم شري دا أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف تي أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف حافظ عراقي رحمه الله بقبل الفيه كديتم إشارة كريد. وفي الكبار الفقهاء السبعة خارجة القاسم ثم عروة ثم سليمان عبيد الله سعيد والسابع ذو اشتباه إما أبو سلمة أو سالم أو فأبو بكر خلاف قائم. ومشهور فقهاء لوي بتابعينو كي ودي خارجة وقاسم عروة سليمان عبيد الله سعيد داش بكو اتفاقي شكرا. والسابع ذو اشتباهي او ومشي لانو بايكي اختلافت ويتشا ابو سلمة ويلي او تشا سالم ويلي
او چا ابو بكر ویلی والله اعلم. دلته بل مسئله یو خواغ کس دی چی پیغمبر سره ملاقات شوی دی ایمانی پر روڑ دی ومر شوی دی دا سوک دی تا او صحابی دی بیا دی صحابی سره ملاقات شوی دی ایمان پا حالت که و بیا مر شوی دی پا ایمان بنی دا غتابی دی. یو بل دی یو بل قسم دی اگه دا چی یو سره دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی او پا غی ایمان روڑ دی خو پیغمبر لی دلی ندی د پیغمبر په زمانه کې وو ایمانی مروړی په ایمان باندې مړلی خو د پیغمبر سره ملاقات نه دی شوی. که یو سړی وایي چې ده ته صحابي وایو نو صحابي کې خو دا شرط دی چې من لقی النبی صلی الله علیه وسلم چې د صحابي و ملاو شوی د چا سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نو دی خو ملاو شوی نه دی. که وایو چې تابعینو کې نو آلتا دے دا پیغمبر پا زمانے کیو او تابعی خود صحابی پا زمانے کی نو دوتا ویلے کی گی المخضرمین المخضرم مخضرم پاسل کی دا ٹکے دا خضرمن آگستے شوئے دے او دا قطعی تاوی پریکولو تا لکہ دا مانا دا دے چی دا مخضرمین پریشیوی دی دا صحاب کرامونا یعنی صحاب کرامو کی نشمار لکی لکا سوید و نجاشی و باز دی سنور نو بازو اہل علم ویلی دو دس حب کرام و کرازی او بازو ویلی تابعین و کرازی و سی خبر دادا والعلم عند اللہ و راجح و مضبوط چی مخدرم دا تابعین غور دے او دا صحابین لاندے دے و دے پا منز کیشو صحیح خبر دادا چی مخدرم سدے دا تابعین غور دے او دا صحابین لاندے دے. امام مسلم رحمه اللہ مخدرمین ذکر کردی شل کسانی ذکر کردی دا مخدرمین و کرازی او بعض علماء کو سرپاس یونیم سل ذکر کردی تھی او عراقی رحم اللہ دیتا مشارہ کرے بخبل الفیہ کی والمدرکون جاہلیتا فسم مخضرمین کسوید فی امم نو دی خلکو تا مخضرمین ویلی دی لکا سوید شو نجاشی شو دی سنور نو دا بیو اہم مسئلہ دا دا ہم اہم مسئلہ دا چیتا استیا دی چی کم سڑے دا پیغمبر پا زمانے کی پی وو او دا پیغمبر سر ملاقات ندے شے خو ایمانی پی روڑے دا ایمان سر ایمان سر مر لے نو دا تبسوئے لیکی مخدرم دے دا تابعین غور دے او دا صحابین لاندی دے بیا پا تابعین و پس رازی اتباع التابعین اتباع التابعین خوازی ہے دا چی تابعین تابدار دا صحابہ کرام نو اتباع التابعین تابدار دی دا تابعین او دی تعریف موازی ہے دا اتباع التابعین چا تولے کی چی دا تابعین سر ملاقات شوئے دا ایمان پا حالات کی او پا دا ایمان بانی مڑی نو دا سو دا سوئے کی تبع تابعی اتباع تابعی او نور تفصیل بے انشاءاللہ خوازیہ پر روان درس کی راشی یا پر روان و خبرو کی تابعین غور خلق تی پا دی سا دلائل تی یا دی تابعین پا فضیلت بانی سا دلائل تی نو اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی ذکر کردی سورة توبہ کی والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار او آگا صحابہ کرام چی مخی کی دن کیو اسلام تا دا مہاجرین و انصارنا والذین اتبعوهم بے احسان او بے آگا خرق چی تابداری کردے دا دوی علماء جدیزنا دا تابعین و فضیلت سجو
ثابت فيه قول المفسرين وده دي يوريات كي دي سمر ازي سندن كم زور السنن الترمذي كيشتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لا تمس النار مسلما رآني او رأى من رآني اغا سلطة بوور نرسي يعني وور بي حرام دي جي زيلي دلائي ما او بي اغا سوك لدلي دي جي زيلي دلائي ما وديك سوك دي نرال صحابة كرام او تابعين وجي زيلي دلائي ما او جي اغا سوك لدلي جي زيلي دلائي ما وده تابعين شكرا اگر كده روايات سندن كم زورا خيو بل روايات شتي جاغ امام ابن ابي شيب رحمه الله روڑه ده الشيخ الباني سي کرده فاغي كده دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وَلَا تَزَالُونَ بِخَيْرٍ مَا دَامَ فِيكُم مَنْ رَآنِي وَصَاحَبَنِي فتاسو كده آغا وقت پوری بخير موجودی چی سو پوری پتاسو که آغا خلقی چی زیلی دلیم و ماسر ملگرتیا کردی دا سوک تی صحبه کرام تی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی واللہ لا تزالون بخیر ما دام فیکم من رأى من رآنی و صاحب من صاحبنی پتاسو که بدا آغا وقت پوری خیری و تاسو با خیر کیے چی سو پوری پتاسو که آغا خلقی چی آگا سوکی لی دلی چی زیلی دلی اما او دا آگا چا سر ملگرتیا کڑی چی زمان سر ملگرتیا کڑی دا نو دیکی دن سوک رالو دیکی اس تابعین امرالو صحابه کرام و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لی دلی آگا سر ملگرتیا کڑی بی تابعینو ملگرتیا کڑی دا آگا چا سر چی پیغمبر لی دلی نو صحابه کرام و سر ملگرتیا کڑی دا تابعین شو یو حدیث کی دی سم رازی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوازیہ ذکر کری دی خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم وصحیح بخاری سے مسلم کی روایت توازیہ فضیلت دا دے دا تابعینو جی غور خلق آگا دی کم چیز ما با پیڑے کی دی او بیا پا دوی پسی او بیا پا دوی پسی درے پیڑے ذکر کری نو صحابه کرام تابعین او تبع تابعین دا بکی دری وانا دن نرالو هم دا دری قرون و دا دری پیڑی ویچی دیکی جهادون شوی دی و دیکی اسلام سم ترقی کرده دا او دا دوی پا دور کی فتنی نوی شبوحات دیر نو اسلام سم پا زور و شور سرو او بید آغین بعد پا امت کی کمزورتیا پیدا شوی دا و دا فضیلت تیده دوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا پیڑی سپت کی پا کم پیڑی کی چی تابعین دی دا دوی فضیلت شو دلتا با تیو فائدہ ذکر کو چی دا قرن سو کالو تولے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دری قرون ذکر کرو گے وی آغا پیڑی چی زپکیم او بید آگین بعد او بید آگین بعد نیو پیڑی سوم رئی و دیکی دا علماء اختلاف تی او لوی اختلاف تے معمولی نرے چا داوی لی دی وی قرن لس کالو تاوی او چا داوی لی شل کالا او چا وی لی دیرش کالا او چا وی لی سلویخ او چا پنزوش چا شپیتا چا اتیا او چا لس کم سل او چا سل او چا یو سل شل شپک شلی وی لی ها چا پک او یا ندی وی لی او نبکی یو سلس چاویلی دی نور باقی دی یو سلشل پور طولویلی دی مسئلہ اختلافی دی خو جمہور العلماء او اکثر علماء ترجیح دیل ورکی امام ابن حجر رحم اللہ دیل ترجیح ورکڑی دی او پا دی منی دلائلو مشتی چی یو قرن سلکالی یو پیڑی سلکالی دلیل بھی سرے پا صحیح مسلم کی دا روایت تے او امام بخاری مراوڑے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام سرناسو او دوی ارائیتکم لیلتکم هذه فإن رأس مئت سنة منها لا يبقى ممن هو على ظهر الارض احد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام توی ویدی شپیت مگوری
چې سل کاله پوره کېږي نو په دوی کې به څوک په ځمکه باندې نه وي، چې سل کاله پوره کېږي نو څوک به په ځمکه باندې نه وي. نو څوک چې په دغه شپه باندې ژوندی و هغه سل کاله بعد څه شو؟ سل کاله بعد مړ شو، ځکه چې پیغمبر دا خبره کړې ده. او کېدی نه شي چې له هغې نه دې څوک واوړي. نو اوس راځو دې مسئلې له اوس ګورو چې صحابه کرام په دوی کې اخرنی کس څوک و چې مړ شوی دی. نو خو واضح ده موږ دا مسئله کې مخکې هم دا فایده ذکر کړې وه، ابو طفیل رضی الله عنه اخرنی صحابي چې وفات شوی دی هغه نوم ابو طفیل دی. او دې چې کله وفات کېدو نو دا کالو یو سل لس د هجری، د هجری سویم کالو یو سل لس د سو کالی شو، قرن سو کالی شو، سنگ سل کالی شو، تو جواب ته نږدې خو تعبیر دې غلط وکړو، سوچ دې صحیح روان کړی خو تعبیر دې غلط دی. موږ وایو قرن سل کاله دی، دیسې کې پیغمبر وایي چې سل کاله به تاسو ټول عمرې، او ده په یو سل لس هجري کې وفات شوی. او ده لس کاله دا لس کاله خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه کې نه دي تیر کړي، او تاسو دې د هغې نه بعد بیا د سل کاله تیر کړي دي. نو دې نه دا واضح شوه چې قرن د سلو کالو ته وایي، ځکه چې دغه آخرنی صحابي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه سل کاله بعد وفات شوی. نو ده مشهور قول ده، اگر که ده مسئله اختلافی ده، مشهور قول ده ده چه قرن او پیڑی سو کاله سل کاله، او بیا په دوی پسی تابعین او بیا تبی تابعین. دلته و فایده ای ده اشاره کو بعض خلق ده وی خضر علیه السلام چی ده غصه ده جونده ده. نو ده حدیث دم ثابت شو چه خضر علیه السلام وفات شه، لیکن جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغه شپه ده وی وی څومره خلق چې اوس موجود دی سل کاله بعد به نه وي. خدیر خو پخا مړلی، خو دې څه به وو چې خدیر علیه السلام دغه وخت کې وزه کوم نو سل کاله بعد به نه وو، ځکه هلته پیغمبر وی چې سل کاله بعد به څوک نه وي دا کوم چې اوس ژوندی دي. نو په دې کرد شو په خلکو باندې. بس صوفیه وی تصوف والا ډېرې ګډې وړې خبرې کوي، اکثر د تصوف والا خبرې دا ګډې وړې بې سندې. نو چې کله ته چا سره ملاوېږي او لاس ته ورسره ملاو کړو نو دا غټه ګوته وله ګوره، که دېسې کې هډوکی نه وو نو دا څوک دی؟ دا بیا وي خضر علیه السلام دی. نو عجیبه خبره ده، خضر علیه السلام ژوندی و او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دومره سختې راتلې او دا دومره غزوات او جنگونه او هغه پکې راښکاره شوی نه دی. په کار خدا و چې راغلی وی د پیغمبر د مرستې لپاره ژوندی، بعضې پکې لا دا ویلي دي وی خضر علیه السلام به د امام ابو حنیفه قبر ته راتلو د هغې نه به علم زده کوه. داسې دې ظلم ته وګوره، دوه ظلمونه دي، یو خو د خضر علیه السلام دپاره دا ژوندي ثابتول، د دې څه دلیل دی؟ دویم بیا پیغمبر دی یو قول مطابق ده پیغمبر ده، خضر علیه السلام ده یو قول مطابق سه ده پیغمبر ده نبی ده. زکه چه پا سورة الكهف که سه ده فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمتا من عندنا وعلمناه من لدنا علما. اللهم مولا خبلت ربنا علم ورکڑا ورحمت مولا ورکڑا، هدین مراد وی نبوت ده. نوستر علیه ظالم النبی ده محتاج کو پا علم کی چاہ تھا؟ امام ابو حنیف رحمه اللہ تھا. امام ابو حنیف رحمه اللہ خسڑے دے و خ امام و پوہ سڑے
ودوما درجه خولم نور کو چی پیغمبران وس راځي او داغه نه علم یې زده کوي. بازو امام شافعی به داغه قبر تنه شو د قبر نه به علم یې زده کوي. زمونږ در سره ومنل چې امام شافعی د امام ابو حنیفه علم ته محتاج شو اسی لږ وخت لپاره به دې قبر نه دا علم څنګه دی؟ دا سوال پکار دی. او که د قبر نه علمونه کېدی نو بیا موږ ته څه ضرورت دی چې د دې مشرانو د علماء دا کتابونا و اقوال و دا گورو حضور دا اول قبر لبا داریک زوالتا بناسی پراتب و علم بایزدکو نو داریک علم بایزدکی منس که واسطو تم زورت نرازی نو باز خبر دا تصوف والا دا دو جدیس خبری چی ما شمی منمانی خوبا چی و انسان لکا اللہ چلی چاو بارکی ویلی چی اضلله الله على علم چی و سڑی اللہ گمراه کی سرد علمه سرد علم چی گمرایش و گڑ وڑی وی اغدیسی نو دا غور خلق تی تابعین ولی غور دی ناغا مؤلف رحم اللہ ناظم رحم اللہ اشاره کرو چی حذو فعلهم قولا وفعلا فافلحو وجدادا چی دوی تابداری دا چا کردی وا تابداری دا صحابه کرامو کردی دا قولا وفعلا پا ویناکیم دوی دا غوی تابدارو او پا افعالو کم دوی دا صحابه کرامو تابدارو نو دا غید لاسا فا افلحو دوی کامیاب شو فا افلحو دیکی جرا کم فا دا فا افلحو کی دیتا پا ربی کیوی الفا السببی السببی یعنی دا وجب بیانی فا افلحو بس دوی پا دی سبب کامیاب شو اگر سبب سو چی دوی بکامیاب شو سی سبب تابعین ولی کامیاب شو تابدار دي صحابة كرامو تسيو غرو لي وبل غرو لي وخبر وسر وارو چه حدو فعلو چه دوی تابداري كدوا دا صحابة كرامو دا فعلو دا قول فأفلحو دا غيد لاسا كامياب شو أفلحو دي كده واو چه دي تواو الجماعة ولكيك فأفلحو دي ندم ثابت شو چه كاميابي سو غواري او دا غواړي چې موږ د تابعینو په شان کامیاب شو نو دی به د صحابه کرامو په نقش قدم روانیږي. او مخکې دا مسله موږ ذکر کړې وه کله چې موږ د ګمراه فرقو تذکره کوله په باب د اسماء و صفاتو کې او را به شي انشاءالله په روان درسونو کې نو هلته موږ دا ذکر کړی وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه کله تپوسو شو چې کامیاب ډله کمه یو ده چې کومه به جنت ته ځي نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما انا علیہ و اصحابی آگا ڈلے چی کم زمان پلاری و دا صحابہ کرام پلاری نو دا صحابہ کرام تابیداری کول دا دا کامیابی وجہ دا او دا خوشحالی وجہ دا او کامیابی دنیاوی و خوروی پی ملاوی کی سب دنیا کامیابی ندا جاکہ چیزی کی فا افلحو کامیاب شو پا دیکی دوانا کامیابی ندن نرالی کامیابی دا دنیا او کامیابی دا آخرت لکه کامیابی دا دنیا سدا دا بدعات و خرافات و نبچ ازلی خوشحال و سکور و دا اتمنان جون دا عبادت توفیق لکه طول دا دنیا کامیابی دا کن او بید آخرت کامیابی چی اللہ والا بی جنت ورکی او اللہ والا بی نعمتون ورکی دا غیر بعد بیا ناظم رحمه الله وی خدا کم ابیات چی منگ ویو دا اختلافی دی گوره سنگ اختلافی دی دا و ابیات چی دی که اختلاف دی چی دا دلی قصیدی دی او کنا نو اکثر اهل علم وینا دا ندی دا ابیات دری دیرشتی او باز وی وینا دا او پا کشتی دا سلویخ دی دا من چی با کم کلگیو دا اگا و دی بیچی دا کم زین دا اگا نور اتفاقی شروع کی دو بیتا استویم انشاءاللہ دا غینا بعد ناظم رحمه اللہ وی ومالک والثوری ثم اخوهم ابو عمر الاوزاعی ذاک المسبح دا واو دا عطف دا پارے
لكن مخكي وي كان يقول ان خير الناس بعد محمد او غور خرج د پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترتيب روان کړي نو سوي چې غور به قدام دي دا غور خلق دي دا من باب الاجمال دي باب د تفصيل نه دي لکه تفصيل سره نه وسوي وي مالك امام مالك غور انسان او امام ثوري دا وي رور ابو عمرو الاوزاعي دا غور خلق دي ما نداري چې بدقة ترتيب دي بس خو اسي ذكر كي چې تابعينو كي دا غور خلق دي مشهور دي علم ورسره و دا لازم نداري چې بس دوی دي طول نغوري اخو مسألة مخ كي تيره شوي تابعينو كي غور سوك دي بعد غين بعد ناظم رحمه الله سي وخبر شروع كره من باب الإجمال تفصيل نبياني اغا او نا حسر دا فزيلت پا دوی كي كي چه بس مدق غوره و نور غوره نشتي نانا نورم دل غوره دي بتابعينو كي خدا چه کم ذكر كي مطلب داري چه دا دوی مقام او چه تو پا علم سا دلاسا دا تقوى و دا زهد دلاسا خصوصا لك سلور امامان چه دي و دا بتابعينو كي مشهور دي یا تم تابعينو كي رابش انشاءالله چه دوی كي کم تابعين دي و کم تم تابعين دي نوز در سلور امامان لالله مقام مرکره اگه دا مطلب خونه چه دي نور مقام نشت اگر که ناظم رحمه الله امام ابو حنیفه رحمه الله نده ذکر کرده امام ابو حنیفه نده ذکر کرده پا دا خلقو کی و دا دی دو وجه که دیش یو وجه خدا دا چه چه دا جواب کرده وی دا کم ابیات چه منگو وی شیرون دا و دا ندی دا ناظم رحمه الله نسیشو اشکال ختم شو او چه ویلی دی کم چه وی چه نده دا غدی لکا ابن شاہین چه کم شاگردو دا ابو بکر اغوی دا دی نو بید دا خپل نظر دا امام ابو حنیفه ببارک ذکر ذکر نکو او امام ابو حنیفه رحمه اللہ باز خلقی جرح کئی دیرا او باز خلقی دیر صفتو نکئی نو مسئلہ دا غی اختلافی دا نو ذکر امام ابو بکر رحمه اللہ دا غی تذکرن دا کری ومالک والثوریو نو شروعی دا امام مالک نکڑی دا شروعی دا چا نوکڑا دا امام مالک رحمه اللہ نا او امام مالک لدنم دے مالک ابن انس ابن مالک ابن ابی عامر مالک ابن انس ابن مالک ابن ابی عامر دا اسلام پا مشہورو امامانو کی دے دیر مشہور دے چی ترجمه تیم زورت نشتی و بین اول واضح ترس هر مسلمانی پیجنی امام مالک رحمه اللہ او دے پا سلور نوی حجرے کی پیدا شئے چوران میں حجرے کی پیدا شئے سلور نوی حجرے کی او یو سل نہ او یا حجرے کی وفات شئے یو سل نہ او یا سو کالشو پینزاتی اکالش دے پیدا شئے پا سلور نوی حجرے کی دے او وفات شئے پا یو سل نہو یا حجرے کی دے دا حارون رشید پا خلافت کی پا دیزی کی ناظم رحمه اللہ وی ومالک والثوریو نو مالکی دیزی که دا سفیان ثوری نرا مخی کرده حالانکه دا امام مالک و امام اوزائی دیدوان و روایتون گره دا امام سفیان ثوری نرا ولی دی ناظم وی و مالک و ثوری نو استازی و رست کرده و شاگردی شاگردی را مخی کرده خود دا افضلیت تلازه چه این اگر پا امت کدیر مشهور سید سفیان ثوری زن لیو امام دی خدا شاگر داغا نسا دے زیاد مشعور دے با امت کی نزا که دے را مخی کڑا چی او کچھا تمک دیسے ہوئی چینا ترتیب دے صدور و مذاہب ہو دے نو بیاخو پکار داو چی امام ابو حنیفہ را مخی کڑا دیکھ چی اگر ٹولو کی مشعر جی خونا اگر دیسے کی شورو دے چانا اکڑا دے امام مالک رحمه اللہ نا امام مالک یو فقیح و محدث انسان
حوزك إمام أحمد بن حنبل رحمه الله بوي وإنه سيد من سادات أهل الحديث ده أهل الحديث بمشرانك يولوي مشارك قول ده أهل الحديث بمشرانك بعد جغره كي ده نمت وثابتك إمام مالك رحمه الله مشر أهل الحديث أو ده مبارك دام رزي عجيبة خبره ده لك الطبقات ده إمام ابن سعد أغبه كده خبره ذكر كده ده مشهور ده مبارك چه ده مور پا خيطه كدري كاله هو إمام مالك رحمه الله ده مور پا خيطه كدري كاله تير كده جي أو الله سبحانه وتعالى پا هر شي بانده قادر ده كم سي كم حمل ده زنانا ده قرآن پرانا كي آغا شپگ ميشتی ده چه ما شوم لکه روح پیداشی آغا شپگ میشتی سیده شپگو نکه کت رولی که آغا بیا حمل زهش او زیاد نزیاد حد نیشتی او اکثر دنه هنه لسو میشتو پوری عام طریقه ده قده چه ما شوم ده مور پخیط که دنه هنه لسو میشتو پوری تیره که دیر زر پیداشی نشپگ میشتی پورا کهی او زیاد نزیاد حد نیشتی کل لکه نا دیره نا دیره لگه ده چی دیده لسو میاشتو نواوری نو دیسی خو منگا موریدلی ده کال بارکی جی کال پور رسیدلی خو ده امام مالک رحمه اللہ ده عجیبه ده چی ده دری کال ده مور پا خیطه کیو نو امام مالک رحمه اللہ دری کال حمیل بی مالک روایت کی دیسی رازی حمیل بی مالک مالک حاو ده مور پا خیٹه کیو 3 سنین دری کالا او ده مشهور کتاب ده موطا ده امام مالک چاگه ده علماء و طالبان و تمعلوم ده او ده فائده ده که چه اولنه کتاب پا علم الحدیث کی چلی کلی شوه ده ناگه ده امام مالک رحم الله ده کتاب ده الموطا موطا پاسل کی پاربی کی اغلاری توی چی چلن پیڑیر کی نو امام مالک رحمه اللہ دی خپل کتاب لم دا نوم کی خو چینی طالبانی دیر استعمالی ہو شو ام دا کشان چی پا امت کی سم مشور شو ذکر امام شافی رحمه اللہ وی ما بعد کتاب اللہ كتاب أكثر صوابا من موطأ مالك وإذا لاد كتاب نبات غور كتاب ده چه كتاب ده ده إمام مالك رحمه الله وديس كيو إشكال رات ليش سو صحيح بخاري وصحيح مسلم ده إمام شافعي سنگو چه موطأ ورس تری کلیشی بخاری مسلم ورس تر آگلی دیجی که امام شافی دا کتاب خبر که جی کم موجود دیشتی نزکی و تغور کتاب ہوئی و دلوی خزمت امام مالک رحمه اللہ کرا دلوی خزمت اگر دا کتاب موطا مشہور دی او دیر مشہور دی دا علماء و دا تالیمان و بمسکی او بے جردن مالکی چکا مذہب دے دا قیمہ مالک تے نسبت کی گی شاگردان ویبید آگا نے نقل کو او بائی بسی خلق روان شو نو مشہور شو با مالکی مذہب باندی بے ہوئی چی والثوری ومالکو والثوری ثوری دلتا مراد صوفیان ثوری ہے دلتا سبرا نم دیر ہو رہے دا صوفیان ثوری مشہور دا سفيان بن سعيد بن مسروق الكوفي الثوري ده كوفي ده إمام مالك ده كم زيده إمام مالك إمام مالك هو مشهور ده إمام دار الهجرة ده مدينة إمام متولكي أو ثوري چي ده نو ده ده کوفی ده
أو ثقة أو فقيه مشهور فقيه دي. أو ده إسلام في إمامانو كي مشر إمام ده أو ده پیدا شوه ده پا ونوی هجری کی 97 هجری کی چی پا آغا تیم کی خلافتو ده سلیمان ابن عبد الملک خواه امام مالک کل پیدا شوه سلور نوی کی او ده ونوی کی او ده ده استاز ده سو کی استاز ده سفیان ثوری ده امام مالک استاز ده امام مالک دیدن روایتون را اولی نو دیزن دا ثابیت شوا چی ان الانسان قد یتتلمذ عمن هو اصغر من کل انسان شاگردی دا آگا چم کولی چی آگا دا آگا نا پا عمر کسی کشری او دا دا اہل علم و فضیلت او دا گویا جزیدہ جو غٹ امام غٹ علم دا زن نکشر تا بناسی دا غنہ و فائدہ دا عوام کی جہالت چی اہل علم کو پوئی و عوام اکثر چی ملاوینی چی عمر کی کم زبو زدنوی مسئلہ ایز لکو نو دیزی کی سفیان ثوری رحمہ اللہ دا امام مالک نسو کارا کشر تا سو کارا کشر شو تاسو سی لیو دے ایک ویغی ایک سنگا دری کارا دے کشر شو دا دومر دا سوچ خبر آو چوران میں و ستان میں دومر لوی فرق دے جی حساب تب کی ضرورت رہیش امام سفیان ثوری رحم اللہ عابدان و زاہدانو کیو او لوی صفت دا قد دا رازی چی دا اللہ سبحانه وتعالی دا یرین با دیر جرد او دے پا اتباع و تابعون کی رازی سفیان ثوری رحمه اللہ دا کبار و تابعین کمچه مشران تابعین دی پا او کی دیر کسان دا مندلی و دا وین علم آغسته او دا کلچی وفات کی دو نو پا یو سل یوش پیت حجری کی وفات شئے یو سل یوش پیت حجری کی نو دا عمر چلے سلورش پیت کالو کل چی وفات کی دو نو دا امام مالک رحمه اللہ نا گورا دا امام مالک رحمه اللہ نا ورست پیدا شئے دے او دا امام مالک نا تلس کال مخ کی وفات شئے دا اسابون دو مگران خونی جسر بی سوچ کے دا امام مالک نا ارست پیدا شوه ده او دا امام مالک نا اتل اسکال مخ کی وفات شوه اتل اسکال من گولی ہوئی گولی امام مالک کرا وفات شوه یو سل نا ہویا ہجرے کی او دے پا یو سل یوش پیتا کی او اتل اسکال شو کر اتل اسکال بعد وفات شوه اتل اسکال مخ کی وفات شوه ده دا امام مالک رحمه اللہ نا امام ابن الجوزی رحمه اللہ صرف دے گورا دے فضیلت دے گورا امام ابن الجوزی رحمه اللہ دے امام سفیان ثوری مناقب او فضائل لا جمع کول پاگی کی یو کتاب لکلے دے چی اگر دے دیر شو مجلدات ترسی یعنی صرف دے یو کس فضائل سو مجلدات دیر شو مجلدات دے دوم روچت انسان بداغين بعد مؤلف رحمه الله وي ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح أو بيرور ددوي نمخ كيخو ذكر دوش سوك سوك ذكر شو مالك وصوري وصوري رور ددوي بكار خداوي جويله ثم أخوهما بيرور ددوانو وی رور دا وی جمع استعمال کرد اما سلام مکسر مخی تیر شوی دا چیر بعض علماء دا قول دا چی اقل جمع سو دا اقل جمع دو دی نو ذکر دیزی کیو ثم اخوهم ثم اخوهم ابو عمر لوزاعی ابو عمر لوزاعی رحمه اللہ دا بلو امام دے
ودلت دا فايده دا كيوي اخوه مرور دا وي كلاچيم پاربي كي دو خوت تا تكرشي الاخوه نو پا شرع كي و پاربي كي دي كي يسو ماني استعمالي كي بس صرف دا شرع دا پارا خاستي او بس پا لغت دا ربي كي مستعمالي كي یو مانا چی کل رورولی رایشی نو پا شریط کیوالا رورولی پا یسو قسم دا الاخوه اولی تولی کی اخوه تو نسب رورولی دا نسب چی قوم و نسب سی یوی دویم اخوه تو رضاع رورولی دا سی رضاعت دریم اخوه تو دین الدين دلا سرور ولي فإخوانكم في الدين إنما المؤمنون إخوة سلورهم أنا دوستي دوستي تمرور ولي ولكي وإخوانهم يمدونهم في الغي قلت دوستي تأخوت ولا شهد نو كمان دا سوالوكو چه ابو عمر لوزعی رور دا مالک و دا ثوری ده نو كم رور ولی تی مراد ده دا دین او دا دوست ده صرف دوستی خونه ده دین رشتن دا من زکر اخوة الدین او اخوة الصداقت پا کم ده سنگا زکر چه اوزعی موی امام مالک او امام اوزعی دی دوانو دا ثوری نا روایتو نا رولی دی نو ثوری دا دوی سده شیخ دی ثوری دا دوی سده شیخ دی دا دوان شاگردان دی مالک او اوزعی نو چی دا دوان شاگردان دی دوی که مرگرتی هم دا کن او اغی استاز دی بیام یو قسم مرگرتی ها بگیرالا نو رورولی دا دین ثابت شوا او رورولی ممانه دا ملگرتی ها اگر که امام مالک بکم زکیو مدینه کیو پر جیاد دیت او امام ثوری کم زکیو کوفه کیو امام اوزاعی پا شام کیو امام اوزاعی پا شام کیو بیروت کی او امام سفیان ثوری کوفه کیو او امام مالک دی پا مدینه کیو ثم اخوهم ابو عمرو الاوزاعي ابو عمرو الاوزاعي كنيتي ويلاغا نوم خويوني ابو عمرو خو ابو عمرو كنيتي كنوم دي كنيتي نو كلا انسان تا اشاره با كنيت سركي ولي زكي جا مشهوري باغي باندي با نوم باني دوم راني مشهوري سمر جي بس مشهوري با كنيت او باغي واضح مثال سوك دي ابو بكر صديق رضي الله ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مشہور دے پا کنیت مانے دمرنے مشہور چی سمر پا نوم دے بل صحابی ابو حریر رضی اللہ عنہ او کلیو انسان پا بنووا بنووت مانے مشہور شی زوی دا پلانی لکا کلی چی دا عبداللہ ابن مسعود روایت رائشی و ابن مسعود دی سوی دی زوی دا مسعود ویلی ابن عباس زوی دا عباس ابن عمر نو کل انسان پا دغا طرف بانی مشهورش او کل انسان پا یو لقب بانی مشهورش نو ابو عمرو الاوزاعی مشهور دے پس باندی پا کنیت باندی پلار دا عمر ثم اخوهم ابو عمرو الاوزاعی ذاک المسبحو نو امام اوزاعی رحمه اللہ دام پا مشهور امامانو کی دی عبد الرحمن بن عمرو ابن ابي عمرو الاوزاعي لوي فقيه او اتات يا هجريكي بلا شهد ها اللي كان مخي بلا شهد جاتات يا كي شو كان مخي شو بس بلكو دينا اشتمنا لكري امام مالك وثوري مخي شو كان تقول شي امام مالك بس ما هجريكي بلا شهد سلور نوی کی او امام ثوری وہ نوی کی
او دي باتات يا كده ابوينا ما كنيشو دي ابوينا ما كيشو او وفات شوي دي فيوصل وبنز استمه هجريكي فيوصل وبنز استمه هجريكي جي كلا خلافت دا ابو جعفر المنصور او دا الشام مشهور علماء كده فدي زمان بيكتفاوكو الشام مشهور علماء كده او ان شاء الله باقي مسألة پر روان درس کے بینو بعدين بعد مؤلف رحمه الله دا امام شافعی تذکرہ کرده دا امام احمد او بعام دا صحابه کرام دفاع کرده او بابل تقدیر مسألة رازی او بلی ترتیب سلم ان شاء الله درسونا مخی بوزو اللہ سبحانه وتعالی دا منگا پوکی با قرآن و حدیث ماندی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.